یو سړی را سره جګړه وه چې ګیرې والا خسته یې که بې ګیرې خسته یې ما خو یې ګیرې والا خسته یې ځکه چې ما ګیره پرې هغه یې بې ګیرې خسته یې را سره به څوک کړي ما ته یې ویل چې بارو ځو دې سړک ته په دې سړک ودرېږو چې ړومبی را باندې کوم سړی راغی هغه نه به تپوس وکړو چې هغه که ګیرې والا خسته یې که بې ګیرې نو چې هغه څه وویل نو ستا زما به فیصله یو سل سل روپۍ شرط دی یا الله چې ووتو بار مال غست نه شم او سل روپۍ چې ګورم ړومبی سړی را باندې ښه غوړ کړی و ریګ مال کړی راغی و کوټ پتلون یې مچو او دې ړهګهته وایي چې ګیرې والا خست چې راغی خدای پرده نه مال بھائی بات سنیں جی ہاں فرمائیں مارتر ان کے اور میرے درمیان میں ایک جھگڑا یہ کہتا ہے کہ داڑھی منڈا خوبصورت ہوتا ہے اور میں کہتا ہوں کہ داڑھی والا خوبصورت ہوتا ہے اب ساری سی آپ پہ ہے داڑھی والا خوبصورت ہوتا ہے یا داڑھی منڈا خوبصورت ہوتا ہے اللہ ماتوئی چھے صوفی صاحب ذہن میں کرم جدا ملا لے صوفی صاحب ایک شریفوں کی دنیا ہے اور ایک رزیلوں کی دنیا شریفوں کی دنیا میں آپ خوبصورت ہیں اور رزیلوں کی دنیا میں یہ خوبصورت ہے اگرچہ میں خود ایسا ہوں قسم پہ خدا دے چه مال دس جرار آلا چه پاسات بیا ٹنگے دے نشو زمازی زانو حسن ارا حسن دے چه خدای کم شی تخیفتا گئی والکا تو چه پچا مینی اور اما شو قدر تا ہوئی چه دا چواریانو جارو لوالا دا لار جارو کوا ما تا پدے خرک کاری وایا تا ایمان ورطا جاری بینی والله دا گنگای ټوکرای ما ته په دې کې خخ کری والله دا گنگای ټوکرای ورته په سر حسن هغه حسن دی چې محبوب ته سړی پې ښایسته کړی ابراهیم علیه السلام آدم علیه السلام 124,000 پیغمبرانو ګیرې وې دیخوا وګورئ د بی بی هوا ویښته په جنت کې چې آدم علیه السلام وکته نو خدای ته وویل چې یا الله داسې ویښته زما هم په کار دي دا خو ډېر ښایسته دی اللہ وی ادھر گئے آدم دا دی زینت میں دا سر وی اخت جوڑ کری دی او آدم علیہ السلام لے گیرہ پیدا کر وستا زینت دا دائی تاو گو رہی دا خدای علیہ و رضی تاو گو رہی سو چکی فکر اکے دنیا لنڈے بازار دے دیر زر بدر باندے ما خامشی لاس بمروڑے و اس بپلاس میں دے کم آیا تو نا چھ ما تلاوت کری ما خیال داو چھ دے مدرسے و دے طالبان و سر بچ خبر زکو خواب زی پاتی بلا جل سبا چی بیا کوئے بیا بید شب قدر پا چوب کی کوئے کوئی شب خبر ہے بیا بید شب قدر پا چوب کی کوئے چی پتے ہو لگی تا سو خیال واخر دعوان اللهم اعز الاسلام والمسلمين اللهم ايد الاسلام والمسلمين وذل الكفار والمشركين اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره دعاؤك ان شاء الله روح تباكي خدا افغان دا مهاجرو بايزو دا موجوده چه ناس ته خدا خبر چه دا کم شرم دا خدا ساتر ذکر چاہ تیرشی کو تا سٹول اولی دکن آخو پا زیر اخپا دا دے ملک نورک اس چھ دے با پا کم اخپا خدای پار دا دے ملک نلنی عزیزانو دا دروغو انجام دائی دا دروغو نتیجہ دائی لکتا دا خپل ملک دا حکمران تفتے ہوگا عزیزانو دروغ ویل اللہ دے ما او ساتی خدا دے تاسو مو ساتی دروغ ویل دا دا مسلمان شیوانا دا دے ملک عوام
سلويه كالا فدروغو وقاللش دا دي اسلام اغا دي اسلام دا دي راروان دي كخيري تدخده تاسو خير دا وچه سباو گوري ادم داريانو پیچار دي بیمور تغگئی ورنو دي پیچار یو داسی چمچمال چه تاسو او گوري با عمر بم لیدلن خلق که نور راست رش ودادسه اچی پیچار نسر لنی که پکی او دم رخو دی چینجی اپرو اصو خیال واقعی نور مداؤ چه زما یو درد دے پڑکی او اغدا چه والله العظیم چه تر از پوری زب قلار که ننا نداخ پن مرگری پا قلار که نستو تپریدم چه تر سو پوری می دا پاکستان قانون بدل کرے دی تکبیر عزیزان پاکستان مونگ آباد پا یو رنگ والو او دوی آباد پا بل رنگ والو دوی آباد دا خزو پا آزاده دا خزو پا گده دو دا خزو پا کنجر توب واری او مونگ پاکستان پا قرآنی نظام آباد واری زیاولت صاحب دی دا باتای دا وگ نو باسی چی پا دی ملکی یو چو ملیانو او دا دا سود دا زکاة پیسے میں ولا ورکلی جوڑ بس خبر اخلاس شد واللہ پا دی باخ کی اغز مری پرات دی چی تب دا دغا خز سرارانا پا آرام خوبو نکی چی دا کم اپا ملکون زان سر گرزائی ستا دا وزیران چه دا تاولا دا وزارت رشفت ور کرے دے دوی چه کم زی تلارشی او جلسو کی انتا ور پسیز ازم نو چا سوک ور تناس کی زخو اخبار کے ستا سم مخونا او گورم کرے نیسی دیل ایسے کہ دا قومی و صوبائی سملے ممبرانی دی خدای پراستے کد دوی خر دیران تراس کپا لاس کشتا خر تا سو پوش زمان زید دی دا دا صوبائی سملے ممبر دے دے بکر تا ممبر ہی جیز دے ممبر دے چنی او دا بازگول کو تک تے وی تعین الکو تک و لیل بازگول صوبائی سملے ممبر او دا قومی سملے ممبر کتا کی ایمان وی او تا دا دی قوم نا ووٹ دا دین پا ناما آغستے پا کار دادی چی دے سملے دا ممبرانو پا گریوان کے دا دین دا پارستا لاس اچولے او ستا دا لاس خوٹوان دنیا پا اخبارو جو روٹی خلاصا تم آپ دے دو ککے چی جی ما تحریک پیش کو تجیز میں پیش کو او اسلامی اس یو بلا شوشا شورو دا زمون پا دے دے وی شریعت بلی پیش کرے دے انا دس خطو نہ ہو کئی چی دا غدا سورتا ہوئی وی ابائی میں لیوانا شو پا تردیمی باٹنگر واری انا کدر شریعت بلی چاہتے پیش کرے چاہتے پیش کرے وی صدر صاحب تا صدر صاحب خود چی دا کمی ورازی نا ناس تے دے اسلام ڈول کیا گا گئی کنا ناغتا بیل پیش کول سمانا شو بیا کا پا اسملائی کی دی پیش کرے دا طول اسملی پا دے ناما جوڑا جا چی مون پا ملک اسلامی نظام راولو پا دے جوڑا جا کرنے دے تاسو پا دے وطن کن قومی اسملائی ممبرشتا کنا تاس تیدانو ویلی چیز اسلام دا پار والا لے ویلی کنی ویلی زی اسلام دا پار کم زبدا کم زبدا کم ویلی نو تما تو ویا چی بل جوڑ چاکو پیشکے چاکا
چې ټول ملک غواړي اسلامي نظام، نو بیا د ملک کې اسلامي نظام پیش کولو معنا څه شوه؟ مطلب یې څه دی؟ مطلب یې دا دی چې سوره دې په دې ټیله شي، سوره دې په دې دا قوم دوکشي. چاله بل یې پیش کړی دی؟ او بل که په لندن کې بل پیش کړی دارالعوام کې، خو ټیک دا انګریز نه مطالبه کوو. که په امریکا کې بل پیش کړی په سینټ کې، خو دا ټیک دا انګریز نه مطالبه کوو. که په روس کې بل پیش کړی، خو بې دینه ملک دی، هغې نه مطالبه کوو. که په چین کې پیش کړی، بې دینه ملک دی، هغې نه مطالبه کوو. نو په پاکستان کې، په اسلام کې تمام پارلیمنت مسلمانان بیا د شریعت بل پیش کړی چاته؟ هلکه په خبره پوهېږي؟ شبقدر علاقې ویس خلق یې تاسو ستاسو په دې شبقدر کې نن پنځه دېرش شپږ دېرش کاله مخکې زه یو کال نظر بند وم، شپږ دېرش کاله مخ په دې قلا کې وم. هغه وخت نه تاسو ما ته معلوم یې چې تاسو ډېر پوه خلق یې. خبره پوهېږي؟ زما عزیزان عرض داو چې خدای ته وګورئ، که نن ته فوجي حکمران یې، ډنډه دې په لاس کې ده، څوک درته څه ویلی نه شي، نو خدای خو درته څه ویلی شي که نه نشي؟ تاسو وګورئ فرعون تمام طاقت را جمع کو په میدان کې، او موسی علیه السلام ته ووی چې ووایا خدای ته دې چې اوس را میدان ته شي، دا زما چرایم، دا زما قوت دی، خدای ته دې ووایا چې اوس را میدان ته شي. موسی حیران ولاړ، یا الله. واوحینا الی موسی وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك.